بسم الله الرحمن الرحیم والسلام علیکم گرانو کتن کو ماتوائی پریشری خان تاسو گورے پخیر پختن خواب پہم پشتو وان مانے گرانو کتن کو سہر سہر بختی بختی زتا ستا دیزا سلامونا درکو نہ صرف زب بلکہ ما پورا ٹیم دے وقت تاسو سلامونا احترامات او ورسر ورسر اخبر پروگرام چھے ہر کلی ویو گرانو کتن کو سہر سہر بختی بختی رازون پروگرام شروعات چکم دا یو بڑے شانت خبر نکو او ضروریم دا بیکاز کمورس گورو نخبل صحت یا خبل چکم دا روٹین یا خبل ڈائٹ خیال کمانا دیر زیادہ ضروری دا کله کتن کې وړا غوند خبره کو تاسو په چمو سره پروگرام کې چکم خبرو کو نو هميشه تاسو پر داسې سيزونه داسې ریسيپي ذکی راړي چکم تاسو پر ډېر خې لکه صحت پر صحیح مطلب صفا سترا همي بل هيلدي چې تاسو ته ات لیست سو خ ریسيپي ملاو شي تاسو وګورو بیا کور کې هم ټرای کو نو ګران کتن کو خبره د فود را لا غذایت را لا خبره دا فود روټین را لا خبره د موږ ډایټ روټین را لا چکم موږ خوراک ته هغه بیلنس کوله پکا دا نو موږ ګران کتن کو موستلي کورونو کې خدا سيزونه فالو جو دو سکیجول کائنڈ اف جوڑ کڑے چھ نن بدال پخی جی نن بچنا پخی جی نن بچکم دا غوخه پخی جی نن بس سبزی پخی جی نن بچاول پخی جی نن چکم دا فش پ موجا پخو نو دا چکم روٹینی اغا ڈی زیاد خی ٹولو پارا دا ریزن چھ جس نن تا چکم کم سیزن ضرورت یعنی پروٹین سے کیلشیم سیزن ہر سے چکم دی وٹامن ڈی کم ہم سیزن مر وجود تا ضروری دی اغا اغا دا ٹول چکم دا دو فوڈ چھ دا چکم مر خوراک کو دا چکم مر کھانے پینے وال چکم روٹین دا اغا چ مر سیزن استعمال ہو لکہ سبزیاں ویجیٹیبلز جوسز فروٹس یا دین الگ کم جو گورو کدا اسپیشلی کدا مچھی گورو مچھی خلق دیر شوق سره مخوری اگے اس چکم دا پروٹین یا چور ہم کمی مجھے جسم چ اگا ہم پورا شی بل چکم دا پورا ہفتے وال جسم وال چکم غذائیت یا کم چکم دا سیزن ورت ضرورت اگا ہم پورا شی خو ٹول نا امپورٹنٹ چکم دا گانو کتن کو اگا س شی دا ٹول نا امپورٹنٹ دادا چ سحر سحر وقتی وقتی چکل ماشومان پاسی نو ماشومان خو ہمیشہ ہم دا زڑائی چ سکول تا بنزما نن بچٹی کو ما نن بدا سے کو ما مطلب یو دو فریاد ہون شروع کرین اخ فریاد فریاد کی ماشومان والا موستی ناشتہ چکمئی اغا میسی نو بیا مور ورتا لنچ باکس دستر ورتا تیار کی ورسرا شودو وال بوتل ور کیا جوس وال سسینو ور کیا نور سے دنہ ناشتہ کرتا ہے کہ بیا اغا سکول کے ہم ظاہری خبر ادا بریک کے چکم ماشوم زڑکی کی نو اغا بریک کے اغا لنچو کی ادر وائز موستی ماشومان چکم دی پخپل لیبو کے او دا یو نو پخپل کلاس فیلو سرا گپ شپ کے اغا لنچ ہم پراپر طریقے سرا نہ کئی نو گرانو کتن کو دے والے سر دیر زیاد چکم دا ریسرچ شوی دا چی ماشومان و پارا سہر سہر ناشتہ چکم دا اغا ډیر زیاته امپورټنٹ دا نه صرف ماشومان لپاره بلکې موږ ټولو لپاره بیکاز پورا شپه چې کومه دا مېدا موږ والا بالکل خالی نو هغه خپل یو نو خپل کار خو چلی هغه سرکل خو چلی هغه وال اخ ته خو یو مطلب موږ طرف نه غدا دا چې وای دا مېدا به کار کوي خپل طریقې سره هغه اکټیو وي بٹ سٹیل چې کله ماشومان پاسې سحر سحر زم پاسه موږ خل چې کوم د افیس نه ول وای ناشتا به افیس دی ګو ناشتا به افیس بیا ټایم نه ورته ملاو کیږي بیا 11 بجې یا 12 بجې موږ ناشتا کوو یال تاسو او خرو سناکس ماکس ته ملاو شي نو دا بالکل نہیں کول پکار گرانو کتن کو ماشومان چکم دی اغو پارا خو سپیشل دا کار نہ دا کول پکار دی ریزن اس چ ماشومان ماشومانی اغو چکم دا ناشتے والا شپے نہ بعد وے کا یو اغا چکم دا میدے والی یو بھوک شے چکم سرکل ماتی جی اغا ناشتے سر ماتی جی نو گرانو کتن کو ماشومان نے نشو نما پارا ماشومان صحت پارا ماشومان چکم دا دماغ دی زمانہ کو پارا ناشتہ از دا موسٹ امپورٹنٹ تھنگ نو سحر سحر وقتی چ ماشومان پاسی نو اغو تا سا ہیلدی سے جڑا ویلا سپیشلی کہ ماشومان تا مجھے سحر وقتی وقتی شودے ورکو نو شو دے ور سره ډیر زیات خې دې بیکاز شو دے سره یو خو جسم مختلفه کمای هم پوره کیږي بل شو دو سره او کيو اپل ورکو ماشوم تا یو سیب او شو دے ولیو ګلاس نو غي سره غوتا فردر بیا انسان ورجه کیږي هم بیکاز اگر لائٹ هون دی اغه دا غذا دا سیب چکم دا انسان لوګ نور هم زیاتی نو ماشومان پر سره سر وختي کا پراټا یا انډا یا املیټ نه خوري نو ضروري تاسو غو بزور باندې ماشومان باندې خو ضرورت تا دا چې تاسو غو یو سیب سلایس کټ کو او سره شو دو ولیو ګلاس ورکو چې بچي دا زر زر وکړه بیا سکول تلار سا اغه سر دا لنچ چکم ټایم دا اغه پوری ماشوم چکم د لوګ نور هم زیاته شوی اغه خپل لنچ هم پراپر طریقې سره کوي نو موستي ګران کوتن کو ویل کې کته باندې ډیر ریسرچ هم شوی دا 2014 خبر دا چې امریکا چې یو مضمون شایع شوی او چې اغه کې دا ویل کې وی چې اغه ماشومان چکم سهار سهار وختي وختي ناشته کوي بیا خپل سکول تزي نو اغه ماشومان چکم د اغه چې دا ګریجویټ کوونه ول چانسز زیاتی مطلب 20% چانسز اغه چې زیاتی بل چکم د اغه صحت یا اغه دماغ نور ماشومان په نسبت نه زیات اکټیو وي تیز نو ګران کتن کو نه صرف ماشومان بلکې مونږ ته هم پکاره چې خپل ناشتا پراپر هیلدی کول پکاره دا موسلی اچھا ما ته خلک وای نو پریشت ناشتا کوي
کله کله رنا پات شي خو زه یقین منو تاسو دا وتا سو یقین نه کو زه دیسی گی والا پراٹھا جانتا جوړو ور سره انډا جوړو یا سم ملائی وغیرہ کور کی پراتی اغه والم او ور سره یو کپ چای خو زه مست کم بیکاز چای نه پس خو بیا زه فرش کی نه ما خو سره کین کلاس شي نو ناشتا چې کومه دا هیلدی کو بشک تاسو لنچ مکس مستری یا تاسو کوم برنچ کو وغه تاسو نه مستری نو دې مسله نشتا اغه نه پس شپې ډینر هم پراپر کول پکار دی او ډینر چې کوم دا ګرانو کتن کوه و د کیدونو ناول تقریبا نیو غنټا دو غنټا یا مشام چې کوم دا ټایم دا 8 بجې ټایم اغاز هم چې ائیډیل ټایم دا کھانے پارا ډینر پارا مشام باغو نه پس چکم ټایمي 7:30 یا 8 بجې چې ایټ لیست مور چور وا کو کو چې کوم نور ایکټیویټی جاری ساتو نو غي سر ودا کیږي چې اغا چې کوم کھانا دا اغا هضم شي او غي نه پس بیا ریلیکس طریقے سره مو جوړ دسو ادرز خلک کوئی ما ته ډراونه خوب ناراضي شپې خوبو کې اره کما اغه دا چې سٹمک ډیسټربینګ نو ډیفینیټلی اغا مو جا خوبونه هم افیکټ کوي مو جا خوب افیکټ کوي چې کوم مو جا خوبونه وینو اغا هم افیکټ کیږي بل مو جا هیلت هم متاثر کیږي نو ګرانو کتن کو شپې خوب سحر ناشتا ډیر زیات ضروری ده ماشومان لپاره مو سي ماشومان خپل پیرنټس سره ټول شپه ویشي او ګرځي را ګرځي 2 3 بجې پورو پوری نه دا هم غلطه خبره ده ماشومان تاسو به شک خپل ګرځو خو ماشومان چې کوم دي اوغو روټین یو وخت پکار ده شپې 10 بجې دی او د کیږي یا ماکسیمم 9 بجې بیکاز هر وختي وختي غو سکلان ته پاسي نو ګرانو کتن کو امید لرم چې کوم دا دوه خبرې دي دا ناشته حواله سره اغه ماشومان چې کوم ناشتا کوي تاسو مو ویل چې 20% زیات اکټیوی او ګریجویټ کونو چانسز هم زیاتی بل اغه نور بچو نسبت باندې اغه د مغز او د جسم ایکټیوی نو ګران کتن کو ناشتا ټولو لپاره امپورټنت ده او شپې خوب ور بشو زکی تاسو زکی نه پته کو چې آیا نن زکی طبیعت څنګه ده او بل زکی نن مونږ ته کوم ریسیپی راوړل نو راځي ګران کتن کو زکی ته سلامونه وای هر کله ورته وایو السلام علیکم زکی څنګه یې طبیعتونه مزاجونه دي خدي او صحت ته څنګه ده بالکل وعلیکم السلام ماشاءالله مخ نه ده ډېر ذات خدي ډېر ذات بیګا ډېر ذات بیمارم درز مخ نه دا خبره کړې نن الحمدللہ ډیر زبردست اور واپس خپل ډیلی لایف روټین کې واپس راغلم اور زما کوششې شمه پخله کې داسلو همیشه زما دا کوشش داسلو باندې نوې ریسپیان او نوې نوې هغه کم مثالې او کم دي ترکیب ټولو انټروډوس کوم خاینی هاو تی کم مثالې سمالیږي نن ما سره کم سپیشل کم مغد هغه ټول امپورټډ کم ما رسیوال هغه دې مغلای چکن اغه ډیر زبردست او ډیر زکی دا مغل زمانی نه راغلی سوری ټو سکټ زتا ما کټ کړ خو دا له مغل او زمانی نه راغلی دا ریسیپی اگزیکټ دا مغلی یا دور زمانو کا ډش ته کې ډیر زبردست یو یونیک او ډیفرنٹ سټایل کې بقیږي او بل مغلی کم ډش دی دا صحیح دا کم مغلی کم ډش خبر یاده کنده واقعي مغلی زمانو کم ریسیپی دا اغه ریسیپی باندې جوړیږي خو لږه ته لټل بټل چینج وي او دا نون سپایسی ډش تا کنه او سپیشل تا کوم ناشتي کوم تاسو کوم ناشتي خبرو کړ دا تاسو خپل ماشومان زنه ناشتي زم دا زاسو کوړ ایله ور کول شي هغه لنچ له بارس نه معلوم شي ډیر زبردست هیلدی ډایټ دی او ډیر بهترین کې سم دا خو پخله دا تاسو خمخه چاوستي وی انګړ دے زما مینوالو زر زر کاپی پنسل لوالي او زما ریسپی ځان سره نوٹ کې ډیر زبردست ریسپی دا او شمه پخله کې دې کې کم 40 استعمالي کی فرست اف ال دا لوډوس کوم دل بارمو پکار دے یو کې مولا چکن پکار دے او ټیس جوړول لپاره ہاف 1 ٹیبل سپون چکن پاؤڈر پکار دے ہاف ٹی سپون وائٹ پیپر پکار دے یو پمولا شودے پکار دے پئی اور 5 ٹیبل سپون ملک کریم پکار دے اور ٹول امپورٹڈ اگر دے مکس میوا 5 ٹیبل سپون اگر پکار دے اور ددے بغیر دا ریسیپی کمپلیٹ نہ ٹیسٹ جڑی گیا نہ فلیور برازی اگر دے شمع کوکنگ اویل اینڈ بناسپتی ددے کم سلوگن دے بولے دل کی بولیاں دا خود مو شمع کوکنگ سلوگن دے بل دے کی کم سپیشل دے گال نشے بارا یو عدد پودینا یو عدد گاجر لیمن اور شن مرچا کے دا خود دے گال نشے بارا دی اور دے طریقہ ٹون سمپل ترکی بن جوڑی گی خواہ ٹون امپورٹڈ اور ٹیس دے دے بغیر ٹیس انکمپلیٹ بے کنا اگر دے اگا اور سن دا دے خام خواب زی دے بغیر ٹیس با اور فلیور بندن آزی اور دے ترکیب ټول سمپل ترکیب باندې جوړیږي او شم کوکینګ اویل والو میډیم فلیم باندې موږ دا اویل ګرم بکو څنګه زموږ اویل ګرم شي هغه نه پس دا کوم دم چکن دے دا د کې هډ بکو 25 منټ موږ فرای کوو څنګه فرای شي دا به نه غوړی دې سٹین بکو هغه نه پس کوم دې کوم غوړی پاتې دي د کې موږ وا چکن پاوډر حس په ځای کوم مالګا سوند اوګا او ملک کریم دا پکې هډ بکو او میډیم فلیم باندې رورو پخوبا څنګه د دې کا دا سوس تھک شي
اغه بس موږ چکن شمکو کوویل کې فرای کړ ډن کړه دا به کې واپس وېټ کو او 10 ټو 15 منټس مور د کې فرای کو به سوس کې پخو به څنګه د فوس تیار شي اغه به دا چکن تیار شي مغلی اغه پس دا کم سپیشل کم مکس میوه دی دا پکې به چوب بکو بعد دا پکې د مکس بکو اغه پس په اخر کې گارنش بکو گارنش بس موږ ډش اوټ بکو وا زکی ماته لګران کتن کو واقعي د صحت لپاره ډیره ښه ریسیپی دا موستلی موږ ریسیپیز خو جوړو اکثر خلک چې کم دي سبزیانو کې دونه مسالې واچي چې هغه صحت لپاره بیا ښه نه ایټ لیست هغه سبزی ول چې کم یو نو هغه خپل ذایقه یا خپل هغه چې کم دا فلیوري یا چې ګور هغه چې کم صحت لپاره مفید نو موستلی خلک وایي چې سبزی واچ دا کم موږ هغه گرین کلر یې کنه هغه ختمول هم نه پکار خلک دا سه تلاو کی پکاوي کی مسالې پکې واچي نو هغه صحت لپاره ښه نه او دا ډیر زیات اویل هم صحت لپاره ښه نه نو نن چې کوم ځکه موږ ته ریسیپی ولا یو خو سپایسی بالکل نه دا بل ماته لګي صحت ورا دا ډیره خدا یونیک هون دی ریسیپی تاسو کور کې لازمی ٹرائی کی نن پروگرام کې خو تاسو لپاره ډیر سرپرایزز دی ځکه تب ورزو ځکه ریسیپی به هم ګورو خو موږ سره مل معنا هم دی تاسو لپاره سب پیکیجز هم دی تاسو لایو کالز به هم مخلو نو غانو کتن کو په خیر پختونخوا چکم نن اپیسود دا بالکل هم مس کوي صرف او صرف موږ سره اوسه جی ګرانو کتونکو یو ځل بیا تاسو ته پریشې په خیر پختونخوا کې هر کله وای ګرانو کتونکو نن پروگرام کې ما تاسو ته ویل چې نن پروگرام کې موږ سره مېلمانه هم چې کوم دی دا انټرټینمنټ دنیا نه دی شاعری ادیب یو نو هغه قابل خلک چې کوم خاموشي چې کوم چرتا سایه کې چرتا ادا سي جای غواړي چې کوم دی خپل سوچ خپل چې کوم دی افکار هغه ټول چې کوم دا هغه موږ ته خی خپل لیکلو ترما دي خپل الفاظ ترما دي ګرانو کتونکو نن تاسو ته خبره کوم چې پروگرام سٹارټ کې خبرو کومل ماده خپل فنکارانو خبرو کړه خپل شاعرانو خبرو کړه چې کوم ادیبان دي شاعران دي موږ فنکاران دي کوم چې خپل پښتو انډستری ته ګرانو کتونکو نو موږ انډستری چې کوم آرټستانو اول خبره کوم اوس هم دي ماشاءالله ډیر ذاتی ډیر خدي خو اخ ټایم چې کوم خلک وو چې کوم اخ ټایم ته موسیقي وا چې کوم اخ ټایم ته کمپوزیشن وو کوم هغه आवाजونه وو هغه اوس کوم چې ډیر کوشش وکړو هغه سره ملتا جلتا انسان هم نه پیدا کیږي بیکاز هغه خپل لایف کې ډیر مهنت ډیر سټرګل خپل پورا ژوند دی خپل فن ته خپل آرټ ته ورکړو ګرانو کتن خدا سے مجھے ډیر ذات لیجنڈری آرٹسٹ دی چې کوم مو رزرونو کې یو مقام پیدا کړی دا یو داسې مقام چې هغه څوک اوس بالکل ختم ولا نشي دا سے فنکاران هم دي چې هغه دی دنیا کې اوس موږ سره نشتا خو مجھے یادونو کې مو رزرونو کې نن هم جنتی دي ګرانو کتن کو د موسیقي دنیا کې سندرغاړو خبره وکړه چې داسې سندرغاړي دي چې ځکه نامونه واخلو نو لیست وکم شي هغه خلق دی هغه आवाजونه هغه کار چې انسان ورته ګوري نو انسان ورته حیران شي او ورته خوشاله هم شي ګرو کتن ته موږ پښتو انډستری ډیر ریچ وا چې موږ خلق وو چې موږ آرټسټ وو اوس هم الحمدلله ډیر خدي خو زه هغه ټایم کې خلکو خبرو کو نو ډیر معیاري کار به کوله ګرو کتن کو یو داسې آرټسټ چې کم د خپل ژوند کې مختلفو شوبو کې مطلب مختلف جنر کې خپل آرټ شو کړو د سیوا فیمیل فنکارا وا سندرغاړې وا چې کومه आवाज اوسه پوره موږ خو غوڼو کې موږ محسوسو هغه چې کوم دا خپل आवाज سحر کې موږ اوسه پوره گرفتار یو ځکه خبرو کوم خپل ابو والا یا خپل چې کوم نور فیملی وا چې کوم دا ممبرز دي سټل هغه فینز دي هغه وای چې دا سی आवाज او دا حسن خو بالکل چرتا نو وګرانو کتن خو ز خبره کوم د مازمین کزل باش والا هغه د خپل ژوند آغاز کې ک سٹارټ کې ګورو ډېر ینګ وا ډېر مطلب خستا وا د سیوا چې مثال نه پیدا کیږي هغه د موسیقي دنیا چې خپل نام مقام جوړ کړو نو که خبرو کو نو هغه د اکټینګ فیلډ کې هم یو خپل مقام خپل نام جوړ کړو نو ګرانو کتن کو یو خوږ आवाज خستا چهره چې دوا سره یو ځای شنو ظاهري خبر د شاهکار خو مقابله نه ګرانو کتن کو مازویل کزل وا شواله سره د غوي جند حواله سره مور سره نن تاسو پر یو ډو کې شان تر پیکیج دا زم چې هغه تاسو ته کار کوچ اټ لیست تاسو تم پته ولګي چې امور زرونو کې هغه اوسه پورې زم دی دا امور چې کوم دا غا لیجنډری آرټسټ کی راځي دای مور چې کوم دا تاریخ تا دای مور زم چې اسټس دی چې هغه مور دنیا ته خول شي نو ګرانو کتن کو راځي مازمین کزل واش حواله سره ته وړو کې غونډه پیکیج تاسو ته کارو اغوی مهنت اغوی سټرګل تاسو باندې کې وګوري راځي چې هغه پیکیج ګور بیا باندې مدلګ ډیسکشن هم کوو स्पिनी स्पोग में वाया अष्टा बचर तविना
د پښتو ژبه هغه خوږ آواز چې تر سلور لسیزوې د پښتنو په زړونو حکومت کړي. د سوریا خانم نوم سره زیږېدلې بلبل سرحد چې کله د خپل غږ نندارې وکړي نو نړۍ د ماجبین قزلباش په نوم وپېژنده. هغې د 43 کلونو په عمر کې د ریډیو پاکستان پېښور نه د خپل فن آغاز کړی او بیا یې د پاکستان ټلویزیون په شیشه هم د خپل ځانګړي انداز جادو خپور کړو. نوموړي د پښتو په ډرامو کې اداکاري هم کړې خو د شهرت نښه یې نن هم سندرې دي. ماجبین قزلباش مورنه جبا فارسی وا خود پختو سره سره هغه په ات علاقائی جبو کې سندرې ویلي. پهن کو پنجابه سرایکه سندے او بلوچه کې هم د ماجبین آواز خپل مینوال لري. ماجبین قزلباش د شپږ سو نه زیاتې فلمی او لسی سندرې ویلي. د فن پدراوی کې حکومت پاکستان ماجبین قزلباش ته تمغه امتیاز او تمغه حسن کارکردگی جایزه ورکړي. ماجبین قزلباش د کال 2020 په 26 فروری د فانی دنیا څخه سترګې پټې کړي خو د خپل غږ او فن د لارې به هغه تل د مینوالو په زړونو کې ژوندې وي. ګرانو کتونکو اوس هم که څوک ماجبین قزلباش جدي ته وګوري هغې بیبي ته که موږ وګورو هغې د آواز هغې د حسن هغې د انداز ډېر مختلف ډېر یونیک او اوس هم که وګورو نو ګرانو کتونکو له زړه کې عجیبه غوندې احساس راته کېږي چې هغه موږ نه لرې نه ده هغه د دنیا نه پوچ نه ده کړی هغه اوس هم موږ زړونو کې زمړې ده موږ سره ده آس پاس ده آواز داسې خوږ ده چې موږ هر وخت هم محسوسو. نو ګرانو کتونکو نن پروګرام کې ما سره داسې یو ینګ ټیلنټ ده داسې یو بالکل زم چې ینګ ده او ماشاءالله خپل آواز خپل شاعري خپل الفاظ خپل نظمونو په تھرو باندې موږ زړونو کې یو ځای یو مقام جوړونه چې دې وخته بیزی ده او ډېر زیات محنت کوي. پاکستان کې خو هغه فی الحال نه یې بهر ملک خپل چې کوم د ژوند تیروي خو کله کله پاکستان ته راځي خو پاکستان د خلکو حوالے سره پاکستان د حالاتو حوالے سره ډېره انقلابي شاعري کوي ډېره جذباتي شاعري کوي چې کوم شعرونه زه وارم نو ماته هم لږ داسې جذباتیات راشي شعره دا خو ډېر زیاته سختې او مزیدارې خبرې کوي. نو ګرانه کتونکو دې وخته چې کوم موږ نوی ټیلنټ ته او په سوشل میډیا باندې ډېر زیات فیمس تا خلک یې ډېر زیات خوښوي ګرانه کتونکو دې وخته ما سره د عابد ملنګ راځي چې هغوی ته هرکلی وایو ستړي مسي ورته وایو او ورته ووایو چې نن تاسو په هم پښتون باندې راغلي څنګه درته محسوسیږي. السلام علیکم عابد څنګه یې تاسو؟ وعلیکم السلام ډېره زیاته مننه ستاسو چې تاسو موږ راوبللو موږ له بلنه راکړه خوشحاله اوسئ ډېره مننه. تھینک یو جی عابد داسې اصل چې دی خو الفاظو کې اسم ډېر مهارت لري نو دی به داسې مزدار مزدار الفاظ موږ ته استعمالوي. عابد دا راته ووایه چې ماشاءالله په سوشل میډیا خو د فین فالوئنګ ډېر زیات دي خلک ته ډېر خوښوي او تاسو وخت چې کوم شعر دا چېرته کومه نوې ویډیو راشي نو خلک یې بې چینی سره ګوري. دا راته ووایه چې ژوند خو ډېر مصروفه ده نو دا دونه سیزونه ته ټایم څنګه ورکوي؟ اصل کې جی د دې پښتو په مونږ باندې حق دی او چې د کوم سیس په مونږ باندې حق نو په کار ده چې مونږ غیله وخت ورکو او د دې ژبې د ژوندۍ ساتلو د فارې چې کم دی شاعران بیا داسې خلک دي چې کد نور څوک یې خیال ساتي کنه خو شاعر له پکاري چې د خپل ژبې د ژوندۍ ساتلو د فارې کار وکي او د ژبې خدمت وکي او وخت پر لور کی. بالکل جی ډیر خوږ خبره دی کړه ډیر ښه سوچ لري. ابي دارا ته وای چې ماشاءالله ډیر هایلی کوالیفایډ دی بهر ملک هم پاتہ کېږي خو بیسیکلی له کوم جنه تعلق ساتي زه تاسو ول فینز بډي عزت دي چې نه چې ابي درا ته وشي دا کوم جنه تعلق ساتي او کوم ځای پاتہ کېږي او رائټ ناو کوم چې کوم د ملک پاتہ کېږي او دا غره ته وای چې د شاعري شوق د سنگ درل چلو سوالونه مې درنو کړ آرام آرام سره خسته خسته جوابونه راکا مم به خو تاسو زمونږ د استوګنې په باره کې تاسو کو نو زمونږ چې کوم استوګنه د کوم چې کې پاتې کیږي کوز دیر میدان کوز دیر میدان کې پاتې کیږي ملګری مې پیژنې د دینه علاوه تاسو دویم د لکه کرنٹ اوس چیرته پاتې کیږي نو اوس خو سده واده پروګرام یو وغه تر راغلې ومه راغلم او سعودي عرب کې ما په نیوم سیټي کې جاب کوم نیوم سیټي کوم نوې خار چې جوړیږي ها زبردست او دریم خبره چې شاعري طرف ته څنګه راغلو نو دا سوال زمانه په هر ځای کې کیږي چې شاعري ته شاعري ته اصل کې شاعر جوړیږي نه بلکې شاعر پیدا کیږي دا ما سوچ کوله کنه چې مطلب دا انداز دا لیکل دا الفاظ دا عام انسان خو زنه سم کریټ کوي کنه نو دا کله کله دا سم ماشومان ما پروګرام کې راشي چې خو ډیره خسته شاعري کوي الفاظ د پښتو ژبه د الفاظ او ادایګي دا لکه ډیره مختلفه ده او تاسو انداز کې لسی چې ګاډ گیفټډ یتا تاسو ګاډ گیفټډ سیز همدا مطلب تاسو شاعر پیدا کیږي شاعر پیدا کیږي شاعر جوړیږي نه ها ګریټ دا کو تاسو نو نوې سنټنس ماته راځي دا کړه خانو
کم ایج کې درته پته ولګېدله چې زه ښه شاعر جوړېدای شم؟ اصل کې جی زه چې کله ما میټرک وکړو، یعنی کې لسم ټولګۍ مې پاس کړو کال 2013 کې، یعنی 2013 کې، نو بیا دا چې ما به لکه شعر و شاعري ځان سره لیکله، خو ما د چا د مخې ویلی نه شوه. او بل زمونږ دا مونږ د غرونو خلک یو، نو لکه زمونږ هغه کلچر او هغه کلتور داسې دی چې یاره مونږ داسې ځونه لکه مشران بد ګڼي چې ګنې دا خو اوس څه کوي، اوس شعر و شاعري دکه دا خو مطلب داری چې ناشنا ناشنا نومونه ستړي ته ورکوي. نو بیا نه شو، بیا داسې یو وخت راغی چې زه کالج ته تلم. ما زه خپله ټیچنګ لاین کې هم ډېر پاتې شوی یم، او چونکې ماسټر مې په اردو انګلیش کې کړی دی، صحیح، تو کې مهم کاو خو بیا چونکې ډبل ماسټر مې کړی دی. واو، ها، نو د دې وجې نه چې کوم دی لکه بیا ما په کالج کې، نو بیا ما یوې جرګې ته لاړم، میدان ادبي جرګه به ورته ویله. نو بیا په هغې کې به چې ما شعرونه ووایې، نو هغه استادانو وویل چې دا خو ډېره ښکلې شاعري ده، زما بیا هم یقین نه راته. صحیح. نو بیا تر دې دمه پورې تقریبا کال 2014 نه دغه وکړو، د اوسه پورې شاعري کوو، دغه درې کتاب مو ولیکل. ښه، زبرست، ماشاءالله، درې کتابونه دې ولیکل. جی. نو دا بهر ملک کې دا سیزونه خو منج کونه، اټس کوایټ ډیفیکلټ، خو ماشاءالله دی کوي. عبید، ډېره زیاته مننه غواړم کتونکو. عبید سوات نمون پروگرام ته راغلی دی، سپیشل په هم پښتون پروگرام ته راغلی دی. ډیر نه جی، ډیر نه، سوري. نو دې تاسو ونس اگین یو جهان ورنه چې سپیشل دوه هلته نه راغلی دی موږ پروگرام کې شرکت پاره. ابې د دار ته وایي چې تا کوم پسندیده تاسو کوم شعر ده یا که نظم یې که راته سناو، که سهار سهار وختي وختي موږ موږ به هم ډېر ښه شي. حجی، دا زه به درته شعرونه ووایم. شعرونه خو ډېر دي بهرحال، ځکه چې کوم تاسو خوښ ده بهرحال ډېر زیات دي. ها، خو زه به ووایم چې وایرل شوی کوم یو ده چې کوم خلکو ډېر خوښ شوی د خلکو، خو تقریبا زه وایم چې هر یو خوښېږي، هر یو په میلیونو کې چلېږي. خو زه بهرحال دا به ووایم چې دوی به کله ډډه وکړي د پردو له جنګه، چې اخر کومه ګټه راوړه پښتنو له جنګه. او زه د قسمت سره له جنګه ستړی شوی سړی، له هره جنګه مې توبه بې د بڼو له جنګه. او خلک لګیا دي په مریخ کې ماڼۍ جوړې کړې، مونږ وزګار نه شو د چرګانو او د سپو له جنګه. خلک لګیا دي په مریخ کې ماڼۍ جوړې کړې، مونږ وزګار نه شو د چرګانو او د سپو له جنګه. بعضې خبرو کې غیرت کول د مرګ سبب شي، لاس مراغون کړی د بریدونو د لانجو له جنګه. او که د وخت لاس په یې ګریوان ته رسېده، خو بیا هم عبید ملنګو چې په شا باندې بتلو له جنګه. ډېر اعلی، ډېر اعلی، کمال دی وکړه یار. عبید چې کوم دا یو سنټنس ته ده کنه، په زړه مې ولګېدله چې خلک کوم جېته لاړه، موږ پښتنو ته وګوره، ستیل موږ هغه د سپو او د چرګان او د باټیران نیولې دي. لایک سیریسلی، مطلب حالانکه موږ پښتون چې کوم نه دومره ټیلنټېډ دا، زه چې دنیا کې دا نه وایم چې زه قوم پرست یم، خو پښتانه ډېر زیات ټیلنټ لري. نو هغه خپل ټیلنټ داسې ځای کوي. دا خبره په کار ده چې تاسو خپل ځان وپېژنئ، خپل کلچر، خپل پښتو، خپل روایات، او بیا د خپل ټیلنټ مخې ته پاکستان په بوج جره، پاکستان هم پورې دنیا کې نام روښانه شي. خو بیا هغه د سپو جنګونو نه روزي ناست چې بس دا چرګان منیولي، دا ګوړی ده، دا پلانکی ده، او دا ډنګړی ده، او سپیم دا دغه دي، دا دغه دي، او ایون کې باټیران. حالانکه دغه وخت اوس وګوره، خلک واقعي په تعلیم کې، ټیکنالوژي کې کم کم ځي ته لاړو، موږ باټیران نیولې. او د هغې ګټه وجه بله دا هم ده چې موږ خپله ژبه هېره کړې ده. حالانکه که تاسو چاینیز وګورئ، یا غټ غټ مطلب کم ترقي یافته ملکونو خلک چې راشي، نو هغوی چې کوم دی په خپله ژبه کې تاخیر کوي. موږ چې لاړ شو، موږ د نورو پېښې کوو، یا اکثر مخې ته کاغذ نیولی یا څه، نو هغه موږ ته داسې ډېر عجیبه غوندې کې موږ ورته لږ وایو چې یاره دا دوی خپله ژبه کې ولې څه نه وایي. په کار ده چې موږ د خپلې ژبه کې هر څه ووایو. موږ خو هغه که تاسو چاینا وګورو، که چاینا خلکو غل، هغه چې کوم د خپل لپټاپ موبایل، هلته هم د دوی خپله ژبه ده، هغه انګلیش یا بل څه لانګویج نه سپورټ کوي، یا بس وایي دای موږ خپله ژبه ده. حالانکه موږ چې کوم موږ خلک هلته ورشو، نو بیا دو ژبه زده کوو، نو موږ مجبوري شي، بیکاز هغه وایي تاسو موږ ژبه زده کوو. ښه عبید، دا راته ووایه چې ماشاءالله تاسو خو ډېر بیزي ژوند ده اوس راغلی و پاکستان ته، د سوشل میډیا من تاسو ډېر زیات فیمس یو، فین فالوینګ مو ډېر زیات ده، نو څنګه درته لګي چې کله داسې خلکو چې او وزې د خلکو مینه محبت هغو دا ریسپانس څنګه درته لګي؟ زه خو اوس هم وایم چې زه مشهور نه یمه، یوام دغه یې وجه دا ده، موږ ته نه محسوس یو پیم سړي ته دا نه محسوسېږي، زما ته خو ځان نه محسوسېږي. وجه دا ده چې زه ورشم دغه ته، نو اکثر ما ته اوس هم چې لکه زه په دې لاره باندې راتلم، نو په ګاډي کې بار سړي ما ته کاته داسې ناشنا غوندې کې چې یاره دا لکه څه کوي. خو بیا زه ډېر خوشحاله شم کله کله داسې چې یاره مطلب خلک ډېر راجمع شي، دغه نو موږ خوشحاله شو چې زه دومره څوک خوشته دی او سړي ته حوصله میلاویږي. موږ سره کال لري تاسو لپاره بخت دی، دیر نه اصل ابو نیر نه. السلام علیکم.
وعليكم السلام. جی بخت څنګه تاسو ته بيتونه مزاجونه مخدي خیر بخت یار بخت دا ټي وي आवाज خو کم کا کنه ما ته خپل आवाज واپس راځي اټي اول کم شو خیر تاسو خیر جی جی الحمدلله زه بالکل خیر تاسو خیر ته بيتونه مزاجونه مخدي خیر ده الحمدلله عموما مقصد نه خبره کوم جی جی او ستاسو پروګرام ډور ډېر بشو غو ډېر صحیح پروګرام دی Thank you, جی Thank you, جی خدای تاسو خوشحال لري آباد لري شاد لري او شاعر ته پم سلامونه وي وعليكم سلامونه وعليكم سلام وعليكم سلامونه ډېر احترامات ور سره خبر نه کوونه غواړو ولې نه کول غواړو مو ډېر بیا موټي یو اس سیکړه مکا وکنا یار دا مکا وکنا السلام علیکم ابھی سے وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ څنګه یاست خو خیر دی جستا سو دعا د مننه تاسو پر شاعر موږ اورو ډېر بشو باندې جره مننه خوشاله شي او مان مکه کې یو موږ څنګه مرګریم ناسې دې ټیم ډېر ډېر کې او ټي وی ته ناسې وم اجي خا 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 دوی عمان مسقط کې ډېرې کې ناسې پروګرام جوړي خپل مسافر هم جی او او جو عمان مسقط کې ا دې وایي زه خپل مسافر هم تاسو پشان سعودي عرب کې دیم سعودیا کې پات کې غنا ا سعودیا کې مو عمر کې پات کې یو جی خا جی خا خا زبردست زبردست خدار ته وایي چې پروګرام دې روزانه ګوري که صرف نن ګوري نه نه روزانه ګورو چې پټي موقع ملاو نه شنو فیسبوک په یوټیوب باندې بیا ګورو ها زبردست لکه ډېر شوق سره ګوره او ډېر شوق سره ګورو بالکل ها ملمانه دی خوخیږي کا مطلب پروګرام دی خوخیږي کا زکی دی خوخیږي نه نه ملمانه هم خوخیږي او پروګرام هم ډېر برابر استاسو نو زکی مون نه خوخیږي خوخیږي وای نه خوخیږي زم دا زکی به وباسو د پروګرام نه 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 زکی هم خوخیږي کله که تاسو وای نه زه به زکی ته مای نه سکم نه نه زکی مو بار کړه زکی باندې پروګرام روان دی او مای ګاډ زبردست زی خوشحال اوسې زکی تعریف وکړه زکی هم نن ټول شپه خوب نه کوي چې ما تعریف شوه دا بس ټول سلامونه سلامونه مونږ اوري پښتون باندې ټول سلامونه احترامات وعلیکم السلام وعلیکم السلام خوشحال اوسې آباد اوسې ګانو کتن کو امدا غدی دا خلک دی دا چکم دا دوره مینا کوي اوس وګوره کنه ابدا زکی غوند شان تک کست خلک دونه مینا کوي ما خو لچ ما نه سکم او خلک وای چې بس زکی په مو خو پروگرام را واندا نو زه ته ما نه سکم ګانو کتن کو زکی نه وز بدل اخر نو خو فلاله وخت شوی دا یو وړی شان د میو د مینه واپس راځو بیا ابد سره نور غپ شپم لګو چرته بل په لمزه مونږ سره اوسه جی ګران کتنکو یو ځل بیا تاسو ته په خیر پختونخوا کې پریشي هر کله وی ګران کتنکو عابد ملنګ موږ سره سټوډیو کې موجود دي ډېر مزیدار غونډه خبره تر سلسله روانه ده راځي چې لګ داتې پتو پوچھے ژوند کې دیسانه متاثر دي کوم خلکو والا شاعری چې کوم د کوم شاعرانو والا شاعری ته خواند ورکړي فیوچر کې دوه سب پلاننګ دي سا سټوري رائټنګ به کوي سا فلم لپاره به لیکي سا ډراماز به لیکي جس ته خپل شعر او شاعري کوي یا دې نه علاوه سا نور هم پلاننګ کې دشي لکه کې دشي نور هم سر سزونه دوه مایند ساتلی نو ابي دارا ته وای چې شعر او شاعري علاوه تاسو ماشاءالله بوکس هم لیکو ادب تاسو خ رائټر هم یو نو سا فیوچر کې سا موویز سا ډراما سا ناول لیکنه ته هم وړشتا کنه تم لیکلو ته مطلب نیت ته او باید چې زمونږ خو کتابونه هم سو قبوري کنه نن سبا خو اصل کې فیسبوک راغی بیا پسې ټیک ټاک راغی نو ټیک ټاک چې کم دی وخت نور مختصر کو مکه به خلکو د وو واتو مې په د ګینټي پروګرام ډیر په شوق کو اوس دومره وخت چا سره نشته چې دو شعر اووري دو شعر مونږ مو سره د سر روان ویل ک مونږ مرته اوس یو شعر کې ټول غزل او یو پیغام او ختمو صحیح خبره ک جوان ډیر تیز شوه تیز شوه دی اصل خبره صحیح خبره ګړه خدای ته وای چې لکه موویز کنه لکه دا فلمونه لیکنه یا سه ډراما دوته هم پلان نشته فیوچر کې
داسي سم د فلم او دغه ته منش زم کدا سی فلم جوړ شي خو هغه باندې بیا کار پغه باندې کیږي کنه زکه چې پایګ کزر پختون سوسایټي پروموټ کوم نو هغه بیا خلک وای چې لکه مطلب قام پارس دی نور لنج هولن کی یو ګره قام پارس یو د خبرې نه سدانشتا نو ټول خلک لکه زه خپل ک پاکستان کې سندیانو ګورم نو خپل سندیانو سره ډیر مینه کوي خبر سي بلوچستان خپل بلوچستان سره ډیر مینه کوي نو ظاهري خبره ده ټول د خپل غون زبي خلک خلای کنه خو د قام پارس کې ودی راضي پکې خیر علی هو دار توچ عبد کم شاعر داس کم مجا لیجنڈری زکم د پوئٹ دی یا کم موسیقار دی یا کم تاسو هغه فنکاران چان دورا متاثر او چوک مخخشوی دی چوک آئیڈیلائز کو تاسو زه خو متاثر د چانه نیم بهر چې د چا شاعری خو خوم هر هغه شعر خو خوم چې پغه کې پختنو د پاره او پیغام او سمسیجی نو هغه شعر خو خوم خو بیا په شاعرانو کې چې کم شاعر زیات اورم یا می خوخته پاره کې یو بلال پیدا سرحدی چې زما استادم دی ملګری مې دی د دې سره سره بل چې کوم دی زما بل استاد هغه پیر محمد کاروان سي بندا دو کسان تیر کړو نو موږ چې کوم دا سینیئر چې کوم دی پوئټ ټول هغه ټول او یو خو دا سې دی چې هغه خصوص خبرې نشته لري عبد الرحمن بابا هغه د تصوف بادشاہ دی داسې غنی خان غنی خان په خپلم تصوف دغه کړه خو پاره باندې زام خلک نه پويږي ولی هغه ما ته غنی خان شاعری ډیر زیات په زړه راته لګي هغه اصل کې هغه په الله تعالی باندې مین دی کنه لکه څنګه چې زم پکې او ستاپ کې بل ام انقلاب هم شاپ کې دا ماته اش تاسو چې کیسه شاعری ته خو خوي لا لیکل ذات کوي انقلابي کو د مینې محبت والا کو د ملک حواله سره کو یا چې کوم دا صوفیزم کایند اف مایند لرو اصل کې دا د وخت وخت سره دا چنچي اول چې سره کوي نو اول تاسو ته پدې جیار رومانس دی مینې محبت یا خو بیا ختم شي او ټیم کې ختم شي اگر دا ټیم زما خو ختم شو وجه دا دی چې واده مې وکړه نه ها دا واده نه پس د مینې محبت ختم شي ختم نشي غوړه که په یو ځای پوکې شي دا دغه ولې کوي به دې جواب راکا نه نو دا خو د هر سړي مایند سیټ اپ دی نه چې کله دا شو ختم شي واده نه پس وسه موستي په کارم دا بیکوز انسان باندې ریسپانسیبিলিټیز راځي بالکل راشي پیدا شي نو مینا چې کوم دا غا ډیوایډ شي نو بیا چې کوم دا نور مینې محبتونو پر ځان سره وخت نه د پکار خو سړي خو بیا هم درې چلور واده غار نه نو نو دا دې جواب راکې صبر وکړه جواب چکه چې سیاسي بیان بل راکه سمجھدار جواب راکه خموس ا دې په کالر ته مسرت دا ډیره رجبا ده کالر بیا د هر سړي لکه خپل مسالم کې دي شي کال بوالو کنه بیا وته وایم جی السلام علیکم مسرت السلام علیکم څنګه مسرت طبيعتونه مزاج نه دی خدي بالکل ټیک ټاک پښتون هغه زنده باد ډیر ښه ډیر ښه Thank you. چې بس تراشه نو پروگرام ته چار چانو لای کنه چار چان پتا څه لګولې وی به 8 شي او 12 شي نو تاسو را بیا 12 بشي کې 8 بسی ور سره زکی بای مشته کنه زکی خو زما یې نس کوم خو یو کالر خو ما د څه خبر وکړ نو زه خو زکی ما یې نش کوله نه سم اوس او کوم نه زکی بای خو نشي مش کوله هغه د کای پروگرام په زکی چلی آی واز لایک سیریسلی وای پروگرام په زکی چلی خدا اوسه خبر وکړه فل ټایم کړه ته زکه ما پروگرام په زکی چلی کنه نه نه خو هغه بس ټول پنځ کوم دی کنه هغه ټول ټیم ورک چې دی ټیم ولا نو ټول مو دې پر دې راغو ولا دی خو تاسو ولا خبرې دا خو څوک سره رول نه شي کنه بای ثانک یو سو مچ مسرت خوشاله اوسه بس ته ما پټه کې خدا زکی به ماینس کو زکی ډیر چلاک تا مسرت ته جوړا اوسه ایگزیکټلی زکی ډیر هوشیار ده کنه مسرت بل منو سره خپل ځان جوړ کړی لکه ابې د کنزه وو سابې د خلاف کومه خو ابې سره د خپل نمبر په خپل اول نه جوړی کړی چې کوم مل مرا شر د سایت کې نظر چې داسې ما خلک لړت لړ نه چرته شوای ورولي چې ته ما وال پټ کی مم عابد بھائی چې ده کنه غي ځان سره ملنګ لیکلې دي چې ټول ور سره دي کنه خو هغه بو سیاسي بیانات تور برا کوي هغه ما د زبر د باندې شکی ما خو درته وچ تاسو ژوند څنګه تیریږي جواب ده خره واندا شکر ده بس شکر بیزی وو خو بل کله چټي ملويږي نو زوره خوشاله ملا کما باندې اختاري او ایزار خوشاله اوسه خوشاله اوسه مسرات چینجز دلیدل دي پروگرام کې س چینجز توای چې ستاپه کې انشتا پکې خدت لګیا کنه ډیر خلګي ډیر کامیاب دي ډیر کامیاب مطلب چې خلی زه خو چلو تاسو چمچي زه خو تعریف کوم لیکن دا چا ویل چې ته مور چمچي دا چا درته ویل دي ماته نام خایا ما کوروا خیر اوس هغه تاسو نشم بیا بیکاز قسم یو تور بیا بتاله کورم ولي وي به ورشه حالت ورشه
هغه دور الزام لګیا وی چې څه کنه زی چې تاغه مسکیږي دا پروگرام ها نو ته خیر ده کنه انسان د ژوند کې یو شیخ انسان هم خوږیږي ګوره نه موبایل یوز کوم نه سن سبا یو دا پروگرام د زګور مګه نه پاس ما چټي وی زټول ار کرونه کوي شم خلی دا پروگرام چې وی 10 بجه نه ثانک یو سو مچ ثانک یو سو مچ خوشاله اوسې مسرت کال کومو پاره یو جهان مننه خیر ګرانو کتونکو تاسو که موږ پښتو ون سکرین کتلې هم پښتو ون نو موږ د شاعری موږ سره عابد همدا نو دو خبرو چې موږ کوم لیجنډری پوئټس دي چې کوم موږ وال هغه چې کوم لیکلوال دي لیکوال دي چې کوم د پاکستان حوالے سره یا خدای پاک حوالے سره یا موږ مذهب حوالے سره یا د مینې محبت حوالے سره سره لیکل دي اغه اوسه پوری موږ درنو کې دی او اوسم که چوکو وای کړه نه سبا خو ابي تاسو وګوري موږ چې کوم نوی آرټستان دی یا نوی چې کوم فنکاران دی خوک سندرغاړي دی اغه امدغه غنی خان بابا رحمان بابا چې کوم زړه زړه موږ وال اغه لیکل اغه بیا راړي او بیا چې کله اغه خپل سونګ ته جوړ کیه سخت نغمه سره نظم بولی کی نو اغه ډیر زیات فیمس شي एकदम وایرل شي نو خلک خو خیم ډیر زیات نو که تاسو کتلی روانه کتونکو په هم پښتو ون سکرین باندې موږ یو ډیر ښه انیشیټیو اغسته ده اغه دا چې موږ امدغه سه خپل چې کوم موږ لیجنډری پوئټس دي چې کوم موږ لیجنډری آرټست دي هغه چې کوم لیکل کړي دي کومه شاعري چې کوم په زړونو باندې وار کوي چې هغه کیسه سبقي سم میسج یا هغه چې کوم موږ اورېدل غواړو موږ هم پښتو ون سکرین باندې تاسو لګ لګ ټایم پاس کوم دا هغه پوئټري ګوري او خلکو ډیره زیاته خوښه کړي ده خلک ډیره زیاته اپریشیټ کوي نو موږ هم د پښتو ادب د خپل جبې د پښتو جبې د پښتو ویلیو امدا سه موږ د ساتو بیکاز موږ هم پښتون کوشش هم دا کو چې موږ خپل جبې پاره خپل کلچر پاره خلک خلکو پاره سوکو همدا سي ینګ ټالنت په موږ پروموټ کو لکه څنګه دا عابد ملنګ دا عابد ملنګ خبرې مې ډېر ذات نه لک وای او جی او جی عابد لکه ته خو ما بيز نه وای او جی او جی نو ابي دې سره ته سنا کو کړه شه مزدار غوندي لکه دا انقلابي چې کم تاسو په فیسبوک باندې ما سيزون اغه سي انداز کړه سنا کو چیرې خلک یو شعر ابي عام کس خونه انداز خو دا سي د چې لکه په هر وخت کې غصه غصه هم نه وي غصه خو نه خو هغه جذبات خورا ولا کنه چې خلک وګوري چې ابي ملنګ را وسته ده دلته غو ډیر خما هول له ماشا الله سي لګیدلې دي کنه د برام نو تل سړی لک راشي نه وخت پی یا سينو زما خو زه داسې نه کوم چې قصد داسې انداز کوم یا تاسو لپاره بس لک ګرمي ولا ګو هیټر بتاو کنه غصه بشي نه بیا بده جذبات بهر شیرونه به وایم جی جی ضرور ضرور چې څومره لري د تیرو شاته منزل دی ژوند په دشتو کې په سپارو خپو مزل دی وا بھائی وا څومره لري د تیرو شاته منزل دی ژوند په دشتو کې په سپارو خپو مزل دی د وطن په وسایلو می اور بل دی چې د غل سره د کور څوک دار مل دی ډیر اعلی بھائی ډیر اعلی د وطن په وسایلو می اور بل دی چې د غل سره د کور سو کیدار مل دی او د خرابونه بس خراب شم یارا واه درمین شم په الله باندې توکل دی واه ډیر اعلی بس او هسې خلکو زمانه بدنامه کړي او کچل لینو په ما او تا کې چل دی ها او اوس د زړه په زور د ژوند سندري وای ستا مینو په سلور سانګو شل دی واه بھائی واه ډیر اعلی امړي امړي هلی را سره دی مسافر يم کمال مړی مړی هلی را سره دی مسافر يم په نصیب می منډي ترړي دی اوس غل دی په دې خار کې خود پرسته خلک وسی ابي جان پکې د مینې پتا کړل دی وا بھائی ډېر اعلی نن سبا مینا چرته دا ابي دا خبره د کلاس والو کړه دی وخت موږ سره کالر دا هبا کراچي نه السلام علیکم هبا وعلیکم السلام څنګه هبا الحمدلله زه بالکل ټیک ټاک یم ته خی هبا شکر الحمدللہ ماشاءاللہ دل ډیر خیر صباح کار ہیں تھینک یو سو مچ هبا خوشاله اوس ته پخپل خيستا یې کنه زکه ته ماتم خيستا وای ماشاءاللہ ماشاءاللہ سو سو آی دې جب کړی تھینک یو سو مچ تھینک یو سو مچ هبا هبا بیا دا ټی وی आवाज کو کم کا کنه ګلا جی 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 هغه بدار ته وایي چې پروګرام دی خوخته جی بیل مې خوخته نو ډېرې مو د پستې کول نو کړې هبا دا ما مطلب ما ټایم ملالي ګنه ډېر کم ګورم هوڅه نو ما ډېر خوخته ثانک یو سو مچ او کول نه نه ملاو کیږي دا خو بس تاسو کمپلین اوس ورکو ما پروډوسر سره چې دا ولې نه کیږي کول مين دې کړې نه کول دې کړې نو بیا دې اسي پروډوسر سره باندې مند خپا کړنو نه نه ماشاءالله تاسو ډیر زیات ثانک یو سو مچ جی
Thank you so much خوشاله اوسې هبا کال امداسې کوا چې تاسو اپریسیشن مونږ ته ملو کې موږ تاسو په نور زیات کوشش کوو ابدا شاعری بدرنارم خزم چې دا زکی موږ ترې سی پیته راکړه زړه تزر زکی ته موږ زکه چې شمع کوکینګ اویل ان بناسپتی کې ډېر مزدار هلدی غون دی ریسیپی ته راکړه نو زکی ریسیپی ته مکمل شوه دا بالکل شمع پخله کې ماشاالله مانن مغلای چکن ډېر زوست پخله مې کړه دا موږ سره نن ډېر درنه مې شهرم ناشته او به ډېر ذات بده لره مسافر سفر سفر کړه دے ډېر زیات مزدار ریسیپی ٹرائی بو کی خپل لیکه خسته فیډبیک ورکي او چا زموږ استاد کا اپیسوډ چا مس کړي زموږ ریپیټ کې ډیفرنٹ پلیټ فارم باندې تاسو هغه باندې کته شی هوش پیګي دوباره یوټیوب باندې تاسو دا کته شی تاسو خجی تاسو زکی بار بار کته شی زکی چهره کته نو تاسو بار بار ورته ګوره ثانک یو سو مچ عبد ډیر ذات مننه خوشاله سه دور لنه را لے او دونه عزت ته راکړه الله دې نور همدا سه کامیاب کا زر تر زر کوي وړو کې هغه میسج چاته ورکا ونه غواړي زه خو به دا میسج خاص کر پښتنو ته ورکم ولې چې مونږه چې خپل هم جون وکي نور خلک هم جون ته پریدوي ترقی وکي کریشن وکي د دې زمانه سره یو شان لار شي بالکل نو ممکن ده چې مونږه ممکن انقلاب راشي مونږه یو بدلون راشي بالکل نو ډیره بخوي بس دا زما په ځړ ارمانم دی او دې ته میسج هم تمام ارمان دي ثانک یو سو مچ عبد ملن خوشاله اوسې او جهان نن غره کتن کو پروگرام چې واښه دی بڑے شان تمیول تمی نه واپس راځو چرته بل پلو سه فور صرف موږ سره گرانو کتن کو یو زلی بیت آستا پروگرام چی ہر کلے ویو گرانو کتن کو دی وقت ما سارا دیر زا ٹالنٹیڈ ینگ چکم دی آرٹس دی خوزم چی لگ بس سرپرائز و ساتو ور بشو لگ زکی پلا بکاز نن مرتا نور پور فل کریمی ملک کے اگر یو نوے ریسی پی راوڑی دا پروگرام سٹارٹ کے ماویلیو چی ما شمانو پارا برائی مہربانی سحر وقتی یا اغوی لنچ کے سدا سے سیزونا ورکوی چی اغو دا ہیلت پارا اغو دا مغزو پارا اغو صحت پارا دیر خیقو پارا نو گرانو کتن کو نو زگور مچنن ممسرا نور پور کا خبر ہو کما خیر زہم چلک بزا کی بات کیوں کنا والبا دا ملمانو لگن چیز کیوں زکر چی ملمانو سر زکی خوزا سے مائنس کولا گوانا خیر گرانو کتن کو ادن ماس سر سٹوڈیو کے دیر زیاد ٹیلنٹڈ دو داسې آرٹسٹان دی چې کا خبر او کما نو ګر کتن کو چې هغه خپل ډیر ینګ اش کې ډیر داسې کار کړی دا چې هغه تاسو ته وینا زم چې ضروری غنما دو سر آرٹسٹان چې کم دی هغه ملټی ٹیلنٹڈ دی لایک یو نه چې زم چې یو کار کینو بل کار نشي کولای ګر کتن کو بجا پښتنو کې ډیر زیات ٹیلنٹ دا دی چې کوم ماسر اول موږ ملما دا هغه ماشاءالله نه صرف زبردست هغه غانی وای یو خوږ आवाज لري بلکې دین علاوه اکټینګ هم ډېر ښه کوي نو اکټینګ او سنگ دوا سره ځان یو جک ګډ کوي نو ګران کتن کو ویلکم ورته کو علي بابا تا هر کله ورته وایو السلام علیکم علي بابا سنگ وعلیکم السلام طبیعتونه مزاجونه دې خدي شکر الحمدلله تاسو ته وګان تاسو خو دې الحمدلله ثانک یو سو مچ پروگرام ته راتګ پاره خوشاله اوسې ډېر مننه جی ګرانو کتن کو علي بابا سره خپل ملګری دوی ځای کار کوي دو خپل یوټیوب چینل هم ده دو خپل پروډکشن هم کوي دو یو بل سره پارټنر هم دي دو خپل اکټینګ هم کوي ډایرکشن هم کوي هر څه خپل کوي نو دا چکم دا اکټینګ او ډایرکشن چکم پروډکشن چکم بل ډپارټمنټ دا هغه ول چکم هډ دا رائټ نو ګرانو کتن کو محمد حارس خان مو سره موجود ده راځي چې حارس ته هم هر کله وي السلام علیکم حارس سنگ وعلیکم السلام شکر دې استاد اوګان طبیعتونه مزاجونه دي خدي الحمدلله الحمدلله تاسو دو سره تا جهان مننه چې تاسو موږ پروګرام کې شرکت کړی ډیر مننه ډیر مننه خاجی ګرانو کتن کو دا خو موږ سره علي بابا حارس ته دو سره وزې ډیټیل ډیسکشن کو ما ډیر مزدار مزدار غانی و تیار وو دا دو ایکسپیرینس دا دو چکم دا ژوند او کار حوالے سره هم خبرې تر کو خزیم چول بلال شو زکی پلا زکه چې زکی کو بهمانه خپاشي کړو بیا باغ چې کوم رسی پیته جوړي بیا باندې راکې کنه اوس په زکی تم ور شو ما ته اشاره وکړه زبتا سره خبرې نه کوم ور بچو ګرانو کتن کو زکی تا نن موږ سره مرسته کړې دا چې کوم زکی ول دغه سیګمنٹ تا نورپور فل کریمی ملک والو ګرانو کتن کو د دوی یو میسج دا دوی همیشه د خلکو صحت او د غذایت باندې بالکل کمپرمایز نکي ګرو کتن کو دا چې کوم نورپور فل کریمی ملک دا چې کوم ما کمپنی دا تقریبا 1966 کې راغله د خوستیل ته دوی معیار ته دوی ذایقه باندې بالکل کمپرمایز نکي او خلک چې کوم دا چې کوم چوک پیس کی یا دوی کوم د شودی دی د ماستی هم دی دو بلای هم دا دو بټر هم دا هر څه خلک ډیر زاف خو خینو ګرو کتن کو ور بش زکیتا زکیه په تو کوم رسیدو جی زکی
جی بھائی بس میں بالکل پریشے ماشاء اللہ نن واقعی نورپور کے کم ز پخلے کو ڈیر زبردست پخلے دا ہمیشہ تم کو مین دی ڈیر زیاد اخبر بچو ہیلتھ حوالے سے ڈیر زیاد پریشان ہے کہ ہیلدی ڈائٹس مل خامخا پکار دے اور اسپیشلی کم ماس نن ریسپی دا ڈیر نورپور کی اگر دے شاہی چکن دے جوڑوں کی شاہی چکن واہ بالکل شاہی چکن ڈیر زبردست یہ ریسپی دا زما کوشش ہی کرنا معشومان دا نون لٹل بٹ اسپائسی بھائی لیکن اسپائس بالکل مائنر بھائی کا نا اکثر دا معشومان ڈیر ذات کو خی اور بل ہیلتھ حوالے سے ڈیر ذات ہیلدی ڈائٹ دا وہ دیکھے کم مثالی دیکھے کم مثالی استعمالی کی نورپور کی فرسٹ آف آل اگر ڈوڈو سوم دیر بار امول پکار دے اسپیشلی مالا مونگا بونس پکار نم سے مونگا بونس پکار دے چکن کے اور ہاف ٹی اسپون مونگلا وائٹ پیپر پکار دے ہس پہ ذائقہ مال کا پکار دا اور ٹول امپورٹیڈ بغیر ڈار اسپین انکمپلیٹ دے آگے دے نورپور پھئی یو پا مونگلا نورپور پھئی پکار دے فائیو ٹیبل اسپون مونگلا ملک کریم پکار دے اور ٹیسٹ جوڑ بڑا ہاف ٹی اسپون اگا ہاف ٹی اسپون جنجر دا پکار دے اور اسپیشل دے بغیر ریسپی ڈا کی ٹیسٹ بنی چھوڑی گی آگے دے ہاف ٹی اسپون وائٹ پیپر اور ٹول نا امپورٹنٹ اور کوکنگ آئل فائیو ٹیبل اسپون دے کے استعمال کی با اور ددے ٹول نہ کم ذائقہ ددے بغیر اگم شاہی اگم شاہی ٹیسٹ نہیں آگے بالکل نمبر آجی آگے دے مکس میوا فائیو ٹیبل اسپون گلا دے کے دا پکار دے اور ٹول نہ امپورٹنٹ ون ٹیبل اسپون گلا چکن پاؤڈر پکار دے دا خود ددی مثالی دی اور ددی ترکیب دے سمپل بن ترکیب بن جوڑی گی اول بنگو شم اول بنگو کوکنگ آئل بوالو میڈیم فلیم بن گرم کو سنگ بنگو آئل گرم شی آگے پاس بنگو چکن چوپ بکو دے کے واچو با سنگ بنگو چکن لوگوں نے فرائی شی اگر پاس نورپور پھئی ملک کریم جنجر اور ٹول مثالے اسپیشلی دا میوا دا پکے ایڈ بکو اور تقریباً 25 منٹ مونگا میڈیم فلیم بنا پکو با سنگ پکے بھی اگر پاس مونگا دا با مکس میوا سا گارنش بکو اور ڈش آؤٹ بکو زبردست ډیر زبردست بل ریسیپی ته خو لور زکی خو ماشاءالله ډیر تکړه شوی د غانو کو تنکو پروگرام چې یو نه دوه دوه ریسیپی ته جوړی او د تاسو صحت حواله سره ډیر مزدار ریسیپی لري تھینک یو سو مچ زکی تخپل کار جاری او ساری و ساته بیکاز ما سره سمل مان دي زو ملمو تم لګ ټایم ورکوم غانو کو تنکو اول بورشو علی بابا ته چې ماشاءالله ډیر خوږ आवाज لري ور سره اکټینګ هم کوي پسکرین باندې تاسو تخکاری خپل اکټینګ جلوی هم در تخکاری خپل आवाज هر که هم تاسو گرفتاری نو ډیر غټ جادوګر دی علی بابا جی علی بابا دا جادو دل کم جیز دا کڑا دا یو خود آواز رہتا سحر کی مجھے گرفتار کی بیا رہتا ایکٹنگ دا سے کوئی چاہا پرسنلٹی یا غروب دا پچھے دے پساو سن دا کم طریقہ کار دے شروع کڑے دا دا ہو بس جی لگتا ہے موشوس دیر سوچ کئی جواب رکھے بس دیر کم ٹائم ہو شو چھو اس میں سٹارٹ اگشت ہے اور شکر اللہ الحمدللہ خلق خود دیر زیاد خو خی کدی ٹائم کم دا کدی زیاد شوی دا خلق خود دیر زیاد فینز دی بس دا خلق کو مننه دا ډیره مهربانی دی زه وایم چې دا لک ټایم شوی دا مې خو خو جی جی تا کتا سوایو چې ټایم کم شوی دا نو ما کم ایکسپیرینس دا لک خلق دی ما نه خو خی دا څه خبره ده علی بابا دا سوای لګیا جی ها دے با دے باسی گپ لگو تارا تو وے چے ایکٹنگ کوی ور سرا سنگنگ کوی نو ور سرا چکم دا حارث سرم لگی ائی پارٹنر شپ تیم کڑے دا نو دا جوان دو نا سے حصو کی دکا سنگ اگے سے دے او دا سنگ مینج کوی بس دا خو دے دا پارا ٹائم باسو ہاں ہفتہ کے او رز دئی تو ور کو دا سے نور دا مخبل بزنس تے ہاں ماشاءاللہ پنو شہر کے بس بزنس کوی تا زما دے کار موڈیفیکیشن شاپ دے زبردست زبردست ڈیکوریشن اغا خپل کو ہاں جی او بس سر سر بیا ہفتہ کی یو رز ور کو دیتا خدار تو اچ علی بابا بیسیکلی لگا مون تو خپا دا کن تاسو کم جی تاسو تعلق لکم جی ساتي کلی کلی نو مسدے بل چ کم دا ایجوکیشن مو حاصل کڑے تعلیم دے کڑے دا پورا پراپر پورا کڑے دا کنا تبی منج کے دے پری خود دا نہ جی ما زما کلی چ دے اکوڑا ہٹک دے کوڑا ہٹک کے بیا ما تعلیم حاصل کڑے بیا ما نو شہر پشاور کے بیا ما ایف اے کڑے وا زبردست نو بیا غی نے پس خپل بزنس او خپل شوق پورا کر جی جی خسو نہ گانے دی ریلیز کڑی دی رائٹ نو ما کم اس کم 8 گانے ریلیز کڑی دی او دو درے اس چ کم دے سٹارٹ دی زبردست لک دو درے نوری ہم روان دی پگی من کار روان دا دادا سو پگڑا کو تن کو سرپرائز دا نو دا چ کم تا سو گانے جڑ دا ٹولی ہارس پروڈیوس کئی اگا ڈائریکشن کئی کسو بل اندر تک نہیں نہ جی دا بل دے زما استاد دے گلالے استاد پشاور کے سٹوڈیو دا ائی سر زکار کوم ہا نو دا پ ہارس مان نے نہ کرے نہ جی دے خو زیاد کر فلموں نو دا غم سر اگے اور ڈراما ز موویز کئی ہا جی ہا نو ہارس دا ول زیاتی کے دارا تو وچ دا دور زیاتی ول دی جواب را کے بتا مان دے را زما
چې د علی بابا سره زیاتی ولیکې نه زیاتی خو سره زنه کومه خو دې د ته غوښوم چې مال ټیم را کوونه زبم د سره خیر دې لګیز در کړم سره کومه شعر و غیره او سنگینګ کینو سنا سبا د سره زما نه چ کومه لګ ډیر بدن نه سې زدم کما نو اکټینګ سره بدا شیم به شو رقم در سره بیا نو دې سوي نو دې وی چې یار ز په خپل ځان له چیزونو ټیم وبا سمونو دا غټه خبره ده او اکټینګ خو بیا روسته نا ماته چې بل لګي ماته لګي چې تاسو ګور ملګری خو بخپل ځه او چې کله دا بزنس چې کمپټیشن راشي کنه نو یو بل نه انسان ځان ته پټای لکه دا به تاسو نه جلس کیږي چې مانه حارس ته ځد نه کی دا خبره خو نه ده نه جنا دا خبره هیڅ نشته اره علی بابا سوچ په وګه ته به چې دا لګیا دا ډایرکشن هم کوي اکټینګ هم کوي پروډکشن هم کوي نو ست دا نو سيزونه مانه ځد نه کی دا خبره خو نه ده هو اصل کې د کارونه زیات دي کنه زمان کم دي خراب اوس ګرانه کتنګو حارس تا حارس ډورې ینګ ایج کې ډایرکشن پروډکشن ور سره اکټینګ دا څنګه کوي ځلېم او زمایم چې لګته مخبل حال سره ته و چې بیسیکلی تاسو لکم جی نه یو او رائټ ناو خپل ایجوکیشن دې مکمل کړی دا زه بیسیکلی چې یم نو زه د پلې ملکن یم ها ماشاءالله پلې ملکن نو زه تر دا غزه خلک مالټي ادي چې مشهور دي ها په دا مالټو په سیزن کې زه اکثر بار یم ها بار خپل جوب بغیر ور سره کوم ها نو چرته بل ملک پاتې کې نه نه بل ملک نه زه پېښور کې زیات تر زه ایک پروډکشن هاوس کې مې ډینز کې زه د یوټیوب لپاره اډ اډورټایزمنټ وغیرہ ویډیوګان جوړوم کنه نو هغه سره سره چې نو خپل تعلیم هم چې نو پېښور کې مې لسم پورې تعلیم وکړو ور سره سره بیا کلی ته چلاړم ملکن یونیورسيټي کې ما بیا اف ای کمپیوټر کلاس دی صحیح مطلب تعلیم دې تقریبا کمپلیټ کړ اوس خپل کار لاره باندې فوکس کړ واه واه دا خو ډېر خبر ده خو اصل څه زوم چې د علی بابا نه غان اور خو یو ډېر خبر جواب راکړه زر تر زر دا مالټو ذکر دې پکیو کړه لینک ته پکې ور کړه نو وځه مالټو په ځدن کې بهر یما دا مالټو ولا ډیسکشن دا ضروری وکړه دې کې دا لینک ته سره ور کړه دا مالټي دی ولا یاد کړه دا لینک مزه کور کو دا زکی ته خو نو کتل چرتا نه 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 هغه خپل در ډیر دغو کو د تعریف کو مېج لګو د زده مالټو طرف ته ورشم ها د مالټي د دې مزه ک د پوینټ مخه ترالو مالټي مزه ک یاد پرچې زم د پله مالټ ډیر مشهور ده ها نو مالټي درا خیر سیزن نشته کو نه خو نیولې کنه به خبره خراب شو علی بابا علی لکه خپل خو غواز کې سخورا د سناو کیا جی جی ولی بیکوز ام چاول تا आवाज سٹارټ کو نو بیا په پروگرام کې نورم 15 شي جی جی حاضر را د سناو کو دا والا خپل مایک او دا سټیج تا والا خزا بالکل جی خزا زری زری جوندا خنا شوی تورې تری جوندا خنا شوی په یار پسې جوندا خنا شوی را معلومې گزرو بتل دغه سی خرما ترنګ سپینې ستا دلاسا زار لونګینه ستا دلاسا فجر سنگینه ستا دلاسا دمور نیاز بینه ستا دلاسا راشنن زدلی ونو دخندا شما آشنا غری سنا توایا سنا توایا فضل زخمی سنا توایا د غریب سنا توایا سړی د غم او د خاد نو باسینا مور د جانا مور د جانان کډی باری حل زو سار زمان کلام
زړی سوري خلص و سارا زما کلامي مئن زړی سوري خاندی نن کو پر دی دی کو خپلوان دی خدا یاران چی پما گران دی مان پڈڈا ٹول روان دی زے سپیلو تا د وخنی ولی اما سما د خپل تور بچیا پھر با میں نشے تزڑ گیا زان کا خبر لگ لی ونیا دمور دے مومن لالیا تا تا دروغ وائی ما تالن کوینا ما خو خبر کے خو خستا دا مور دی رزان نارزا دا مینا مستا دی نو دنیا دا دا فیصل یارا پتا دا اس مورا اپلا رخ لکو ماو زما مینا راشا تماشا او کا موستر گو دی منکا ما راشا تماشا او کا مروستر گو دے ملکاما خپلا فیصل او کا مروستر گو دے ملکاما خپلا فیصل او کا مروستر گو دے ملکاما راشا تماشا او کا مروستر گو دے ملکاما راشا تماشا او کا مروستر گو دے ملکاما خوارا خوارا ایرانا جدا کرو زار بی وس ایرانا جدا کرو بس غریب ایرانا جدا کرو خغزوانان چی پی عبادو وطننا زوانان جڑی گی پا پردیس کی کڑی گی پا پردیس کی زڑی خوگی گی پا پردیس کی دیر خفکی گی پا پردیس کی رزا اختر چی پا پردیس کی تیر وینا ناس خو پتا کوم جانانا بل با پچا کوم جانانا مین رختیا کوم جانانا زبا وفا کوم جانانا خیر تمی تو وفا تس پا گوری مینا موری دا جانان موری دا جانان کڑی باری خلز و سارا زمان کلامی مئن زڑی سوری خلز و سارا زمان کلامی مئن زڑی سوری
الله ډیر الله کمال یو کړه غانو کتن کو ماشا الله علی بابا ډیر خو غواز دا ډیر زاد درد نه ډک आवाज غانو کتن کو علی بابا سره پدی مند خبرې کو خو فلاله وخت شوه دا یو وړې شان د می په زمينه واپس راځي بیا به دوسا نور غپ شپ هم لګو چې تبل پل مزه په خیر په خپل پاکه سي فوسر مو سره جی ګرانو کتونکو یو ځل بیا تاسو ته پریشي خان هرکلی وايي ګرانو کتونکو سټوډیو کې موږ سره علی بابا او محمد حارث خان موجود دي ګرانو کتونکو دوه تر سره ګپ شپ سلسله روانه ده علی بابا ډیر خو غواز لري ډیر مزدار غوندي ټپې را تړاند کړي ډیر مزدار غوندي چې پزړه را ته ډایرکټ ولګیدلې علی بابا زړه چې غم جن مم جن خو نه ده نه جی نه ډیر درد ډاک आवाज د आवाज کې ډیر زړه درد داله کولی بس دغه خاص نشو ویلې شی ویلې ول سوه یا په کنا आवाज خو ستاد ظالم ما خو نه د چرته وای आवाज کې د درد دا لږی کې د درد دا ټپې د ټوله درد ډکی دي نو دا څه چل شوه دي لکه ته خفغان کې دا ټپې ویلې دي یاد است موډ اف او یاد چرته مینه محبت کې دوکه در سره شوه ست در سره شوی وو نه دوکه خو نه ده شوی شو دوکه نه شوی بس دغه دوکه جواب دغه باقي خو نو ټول ماینس کړ بچي جی دا دوکه تر سره نه ده شوی لکه سیریسلی نه ها نو دا د زړه نه دا سی ویلی دي او جدا خو بس شاعر سره مې خبره کړه او شاعر په کلی ودا سي صحیح اوس شاعر سره ویل شدا سي غم جن غم جن وایا نه نه ما ورته ویلی چې یاره دا سي ټایپ کولی کوي غم جن راته ولي کچ خلک غم جن شي په ظالم زهر وختي وختي زړه نه پرې کړه نه نو دا تا خپل ډیسایډ کړی دي خپل مې ډیسایډ زبردست اګانو کتن کو علی بابا سره به خبرې تر سلسله جاری ساتو خورا وسو حارث ته حارث تاسو ماشاء الله تقریبا چلور موویز جوړ کړی دي دو پښتو کې دو اردو کې نظم چې دار ته و چې هغه مان دي تاسو مطلب پراپر پخپل کار کوي دغه پروډکشنز لای لکه دغه کاسټ ټوک ټوک پي پکې هغه ایډیټینګ مو سوق کوي نو دا تاسو سره پراپر ټیم دا کوي आवाज یو کار سره کار کوي دا اصل کې زه هر څه په خپل منیج کوم زه په یوازې د فلم ډایرکشن زوم کوم خو د کہانی چې کوم سکرپټ رائټر چې کوم دی نو هغه صرف زموږ یو بل ملګری دی زموږ ټیم کې ګلفام نوم دی صحیح یو خپل رائټر دی او ډایلاګ زما دی نو دې سره چې دی نو فلمونو چې څونه کاسټ وغیرہ شو ډایرکشن شو ایډیټینګ شو هغه څه زه په خپل کوم ها زبردست مطلب هر څه پخپله مینیج کوي هر څه پخپله مینیج صحیح دا راته وایي چې مطلب پرابلمز خو بده تکیږي چې پراپر ټیم یو ځای کوونه بیا و سره کار کوونه بیا خپل یوټیوب چلوونه ځکه چې علی بابا خو پخپله ډیر زیات بیزی خپل بزنس هم دا غانې هم وایي اکټینګ هم کوي نو دا سيزونه ته سنگ به یوازې مینیج کوي او مطلب ټایم سنگ ور کوي فول ټایم لایف ته ورته کړه چې راځه بده ساده ټول کار پخپله کومه فول ټایم می اصل کې دل د سینې ور کړه د سره جوب هم کوم خپل اور دا جوب نه علاوه چې دینو د شورت فلمونو خو زه کومه مخکنه ما مخبلم کول او د سره اوس زه مطلب اټ شوی ما نو تقریبا سو دوه فلمونه ما د سره اوس کول سٹارټینګ کې دا غینا نو ټایمینګ د سې کور کاونه می د سې نورم سو د سې مصروفیات وی خو دل مونږ ټایم ورکو خو ری ګذرنا ها او ټایم ولې مو کور لګورو صحیح ها خداره دوه چې حارث لکه مشکلات خو بدر ته ډیری موستلی اچھا ینګ ټیلنٹ کاسټ کوي کا مطلب سینیئرز تم ورتاو شهر پلیز ما سره کار وکي دا موجا ټیلی فلم دا یا دا موجا پراپر فلم جوړو نو دې کې ته کوشش کوي چې ینګ راول وي کا غزار چې کوم آرټسټ چې کوم فیمس دي ناون فیسز دی غاخلي په له کومه د دې کسان زګورم چې کوم ماته اندازه کې ښکاری چې ملګری مې دي او هغه کې وی ټیلنٹ پکې وی نو زه هغه کاسټ کوم نو بیا چې فلم د پاره مونږ یار دسم کوچ یا لیډیز وی او هغه مخکې نغې کار کړی وی نو هغه موست چې مونږ دا اوس یو فلم جوړ کو خو هغه ډیټینګ وغیرہ پد ټریلر وغیرہ ریډی شوه دی هغه د پاره مونږه بوچ راکو ودرا غوښته و نو هغه کار کړی دی سټډز باندې زبردست خدا خدا سو موست سټوري سنگ جوړا وی لکه سټوري س هورری س رومانټیکی س مطلب هغه کنه ډیفرنٹ ایشوز سوشل ایشوز باندې اکچنی موستلی تاسو چلور جوړ کړی دي کنه چلور چکمې دي اغه ټوله یو رنگ شاندې دي ک ډیفرنٹ ډیفرنٹ ټاپکس باندې سټوریز تاسو جوړ کړی دي دا سټوري نه چي دي نو دا خو اصل کې هر ټایپ جوړو ما
زما دا دغه چې زو یو هر شی جوړ کم او پختو کې جوړ کم چې خلق وګوري چې هالیوډ ټایپ فلمونه جوړي کې هرر زیات تر او پختو کې دا شنه شی چرته نه دی جوړ شوی نه هورر ایگزیکټلی نه دی جوړ شوی نو زما زویم چې زدا شی مخ ته راولم چې خلق متاثر شي ها نو زما چې څومره فلمونه دي دا سلور دا ټول هرر ټایپ دي هورر هورر دي او دا هورر موویز چې موږ زکیم کاست کا کنه دا ماته سه جنات په شان تخکاری تخکاری نو کاری خلق لخکاری نو هغه پکې کاس کنه چې ته جناتی پکې دا سه خلای مخلوقی پکې دا سه رزی او زیو مطلب پیریان میریانی پکې نو دا سه زکیم پکې کاست کا بیا اوشته مخ ته یو دا سه یو ائیډیا شته زما لاند دشتا او دا دسکیر کرو نوم باندې یو ائیډیا شته زما ها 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 نو کې به زکی کاست کې بیا دې کې به زو هغه کاست کوم ها نو کریکٹر سم ما ورکوه خدا سه هورر موویز کې غشته لشه ها او او بس ان شاء الله ولې نو کې دا سره شي دی به دی برا واړه حارس سکم د خپل فریم ورته سیټ کې شي دا کوم ځای کې فټ راتلی شي که حارس دار ته وای چې مطلب پښتو کې تاسو کار وکړې اردو کې دې جوړ کړی دي نو ښه ایکسپیرینس دی پښتو چې کنه موږ جوړوونو کې و آسان ده تلګې دلې یا اردو کې سټارټینګ خو ما اردو نه غسته و ها سټارټینګ اردو نه غسته و نو هغه کې زما ایکسپیرینس خو اردو ټایپ زما زیات تر زه هالیوډ ټایپ فیزونه ګورم ها نو بیا مې دا فوکس یې زور دو خو هغه نه پس بیا ما دا سوچو کو چې خپل جب خپل جب کې یو شیز جوړ کوم او داسې ډیفرنٹ ټایپ کې جوړ کو چې نو هر مووی کې تاسو علی بابا هغه ستاسو کې څوک مو غسته دي د هر مووی کې خو زه دریو فلمونه کې زه په خپل یم نو ته هم جنات وال کریکٹر کړه دا وا وا ما کړه دې هوزا از ا هیرو راغره مخ بیا ویلن ټایپ کې کوم هر د چای کنه کریکٹر هغه بیا زما نور ټیم دی هغه نو خپل دې ځان هیرو راوسته دا نو لکه دا ډایریکټرونو ولا ډاډې راټه مسله یې کنه ګرانو کتن کو داسې زم دو درې ډایریکټران پیجن ما چې پخپل ځان لازمی دی هیرو راخلی لکه تو خو ویلن په شانته ظالم متزان ولی هیرو جوړ کړی دا هغه دا بار زم ما چې کم لوک لایک زو هغه بیا هیرو ولا جوړو ما هیرو وغیرہ وته غټو مشبګو میشت وغیت هم سفر کو جی نو ما اوس کتل چې لکه تاسو پیریانو کې وګوره ما معلومات الګ الګ تاسو داسې ښکاری دی لکه لګټه بک نه پیریا بخکاری نو تو خو ځان هیرو جوړ کړ خدای ته وای چې فیوچر کې داسې پلانینګز دي فیوچر کې زما داسې پلانینګ دي چې زه وایم چې داسې اوس دا را روان اپ کمینګ چې کم زمونږ اوس نوې موي را روانه ده نو زه وایم چې دا ریډي شي او دا خلکو ته مخامخ شي دي کې مونږ ډېر هاي مهنت کړې ده مطلب دي کې مونږ وی اف ایکس نه یوز کړې ها خو مونږ وی اف ایکس نه اوټ دي کې دا چې کار کړې ده په خپل لاس خپل مهنت باندې چې هغه د وی اف ایکس زور نشته او ان شاء الله هغه ډېر ډیفرنٹ مونږه شیز جوړ کړو دی بالکل هالیوډ ټایپ ته هغه ها ټول هالیوډ وال کار کې کنه امید دي چې دا وشي لکه دا بالیوډ ته سحکاری نه کنه دا هالیوډ خو ته دوه سحکاری نه کنه واه واه بالیوډ هالیوډ په دې راته خخ کاری چې څو کې راته ونه نه چی نور خیال دي نه نه بالیوډ نه اصل کې زو زکه سایډ باندې یم چې هالیوډ شیز چې مونږه نارملیم یو فلم وګورو دغه کنه د هر ټایپ کې ډیر کلاس نو هغه پکې 10 ویل کې شوګړی وي چې ته به حیران شې چې یاره دا او خدا سي بالیوډ والے اوس کې سټارټینګ پیغه ما واستې دي هالیوډ ته نشه رسیدې نو په دې وجه باندې مونږه هغه شیز فوکس کول پکار دي چې کم خرواني برا خرواني زبردست تا خدای شي یونیک کار کوي لګي نیکسٹ لیول کار کې اخلاق کلاس وال کار کوي دا بخیزه چې خلک به خوخي ها علی بابا ته به شو علی بابا دی هو موویز جوړې کنه دا په خپل تعریف هم کوي تاسو څه وایئ چې دا کار کوي دا د موویز خلک خوخي او کني خو خلکو فیدبیک څه دی نه کار خو خو زبردست کوي ماشاءالله ډېر مهنت پم کوي او خلک هم زیات خوخي دا خلک خوخي ډېر زیات نو تیم خوخي د خپل ملګری نه بالکل ما هو وای نه بالکل زه نه خوخوم نه بالکل خوخوم جی ما ویل چې بالکل خوخوم نه بالکل خیر ده تا دا ویل ما ورته مکس کړ کنه ما مصاله ور سره جی جی تو ټینشن ولې خالي سیریس جی نه نه علی بابا تر دار ته وچ اکټینګ کې دی ماشاءالله سورا کریکٹر کړي دي او کم کم پروجیکټس ته خلکو ډېر خوخ کړي دي ما زیات تر ویلن ټایپ کریکٹر کړي وي او اوس دا سو ډرامه او شو چې دې کې مې هیرو کریکٹر وو ها ها نو دا ډرامه چې کوم تاسو خپل یوټیوبر دی کا مطلب چې موږ اوسر ته چینل زما دې هم چالي نه دا یوټیوب باندې ها یوټیوب باندې یوټیوب هغه ډرامه چې کوم هغه کې تاسو چې کوم چې ویلن راغلی نو ویلن خو یار ډیر زور غواړي جی بالکل نو هغه دې کې خوښ شوی او ایز ا هیرو دې خوښ شوی یاره ایز ا هیرو هیرو دې خو دا ول هیرو دې ول خوښ خو ښه
خلق ویلن ډیر ذات خو خی کنه ویلن خو خو خی یا نو به دی هیرو ولې خوخته زما به ځان ته هیرو خوخ دی هیرو کریکٹر نچر ته ما ته دا خو نه لګي حارس چې هیرو خو به داسې کنه چې اکثر به جنې نو بیا غانی او یو نو هغه خلق چې کوم د فانتسایز کې چې کوم دا الګ دا هیرو دی دمه نه بدا غانې بیا و جنې ورته تعریفونه کوي چې ته زما هیرو یې نو دا شی زونه دی خوختي نه دا یو لیډ کریکٹر دی خوختي بس نه دا کاراکټر ته واشه بس کیمرا تر ما ګردی داسه داسه ها علی بابا زوره خبر نه کوي کنه زه اغوره خبر مانده کوم خدای ته وچ حارس موږ پلیټ فارم نه یعنی هم پښتو ونه په خیر په خوا کې خپل ملګرو ته خپل ځان ته چکتا سو سیم ایج خلک تي او ته سو میسج ورکونه غواړي زه خو زمګه چې کم زمګه ټایپ کسان دي زمګه ایج والا نو زویم چې دغه سو خواهش وی او دای کی کم ټیلنٹ وی نزویم چې غیر خپل ټیم دی نه خرابې چې چا کې دا اکټینګ ټیلنٹ وی یا هر یو موضوع باندې وی نزویم چې یو کس ورته وی چې تدامه کوا دانه دی ښا نزویم چې دغه دی نه منی مطلب خپل سوچ دی کوي هغه ته سخ کاری او هغه پکار دی هغه کم ټیلنٹ دی هغه دی بار رو باسي نو امید دی چې هغه به سره هغه لایف په کمپلیټ کیږي ور سره صحیح اور ٹائم دینا ویسٹ کی بس خپل کار دے گئی علی بابا زر زر میسج راکا جی سمے نہ واڑے خپل مل گرو تا گرانو کتن کو تا فینس تا بس ٹول تا دغه ویل غواړی چې چا خپل کم شوق وی اغه تا د راتل دغه کی د چا فلم انډستری تا راتل غواړی نو بالکل د ای چا د منی خپل ځان د منی او راضی دی خپل یو ډیر خو پلیټ فارم دی ټول دی راضی مطلب ټول سپورټ کوي دټس گریټ تھینک یو سو مچ جی علی بابا تھینک یو سو مچ محمد حارث خان غره کوتن کو زکی چکم مدرسې په مکمل کړی دا نو ور بشو زکی په لزکی ریسیپی دې مکمل دا ګلا بالکل نورپور کې نن شای چکر مې جوړ کړل ډېر زبردست اور ډېر ډیفرنٹ سټایل کې پخړل دا تاسو خامخا چا د مولا ریسیپی جام مس کړل دا مونږ نو ریپیټ کې پروگرام کې خامخا شپې وګورئ اور ډېر مزدار ریسیپی دا تاسو خامخا کول کې ټایو کې دا یو ډېر زیات هیلدی فوډ دا ریسیپی دا زبردست تھینک یو سو مچ زکی ریسیپی پر تھینک یو سو مچ شرما کوکنگ آئل اینڈ تھینک یو سو مچ نور پور فل کریمی مرچ اگو یہ جہان چکم سارے پروگرام کی مرستا کرے دا تاسو ہم یہ جہان نہ گرنا گتن کو پروگرام چکم ٹائم دا ختم شو نو امید نرم چنن پروگرام نن ایپیسوڈ ہم تاسو ڈری خوش ہوئی انشاءاللہ سبا بتا سر بیا ملاقات کیجیے نئے ٹاپک سر نئے مہمانوں سر نئے ریسیپی سر نو سبا پوری ماتا ماں پورا ٹیم دا دے وقت را کی اجازت اللہ حافظ پاکستان زندہ باد